बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। द पुश्तो पंड मुअज्जज व नाज़िरिनो, द दुनिया की इस संग चिंसान यो माशरा लरी, मशर कशर लरी, मजदूर और कारीगर लरी, बादशाह और रायल लरी। हमदारंग हशरातों के मेगे यो दासी सिजदे चिखपल यो मजबूत माशरती निज़ाम लरी, बादशाह लरी, मशर और कशर और रायल लरी, د دوی خپل یو ځانګړی نظام وي. د دین علاوه میګیله خدای پاک یو داسې سو کمالات ورکړي دي چې انسان ورته اوس هم ګټه پخله دی. میګی ته د باران دراتلو د مخکې نه څنګه پته لګي؟ میګی یو بل سره څنګه خبرې کوي؟ او داسې نورو اهم معلوماتو له دا ویډیو پوره وګورئ. خو د هغې نه مخکې زمونږ چینل کچانی سبسکرایب کړئ، نو ټول ته درخواست دی چې چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو ته نور داسې خوندورې او معلوماتي ویډیوګانو په وخت رسی. میګی د یو بل سره خبرې څنګه کوي؟ د نن سبا ساینس دا وایي چې میګی د آواز په ذریعه خبرې نه کوي، بلکې د ډیټا د منتقل کولو په ذریعه خبرې کوي. او د هغې طریقه دا ده چې دوی له خولې نه څه مواد وباسي او مخامخ میګی په خوله پورې تپي. هغه مخامخ میګی ترې د دغه موادو نه پیغام ډیکوډ کوي او په هغه خبره او په هغه پیغام باندې پوه شي. تاسو به اکثر لیدلی وي، اکثر میګی په تللو تللو کې د یو بل سره جنګیږي او په مخ کې ځي. نو همدغه د دیو هغه د خبرو کولو هغه طریقه ده. اوس به راځو چې میګی ته د باران نه مخکې د باران د راتلو څنګه پته لګي. تاسو به اکثر لیدلی وي چې اکثر د باران نه مخکې میګی د خپل میګتون نه بهر سرګرمي شروع کړي، د خاورو غرونه یې جوړ کړي وي. هغه د دې دپاره چې د دې خاورو په ذریعه د دوی کور د اوبو نه بچ شي او د دوی کور ته اوبه لاړې نه شي. د وخت نه مخکې دوی ته د باران داسې اندازه وشي چې په دوی کې په قدرتي طور سینسرې لګېدلې وي، کوم ته چې هایډروفولیک وایي. هر کله چې په هوا کې د نمی تناسب سیوا شي، نو دوی ته د دغه سینسر په ذریعه پته ولګي او د دوی دماغ ته دا پیغام ولېږلی شي چې باران راتلو والی دی. د دې نه علاوه په دنیا کې د میګو 12,000 نه زیات نسلونه دریافت شوي دي تر اوسه پورې. میګی د خپل ځان نه 40 چنده زیات وزن اوچتولی شي. دا ډیر د کمال خبره ده. د میګو مشره ملکه وي او هغې د کلونو پورې عمر وي او په میلیونونو بچی راوړي. او د میګی په حق کې یو بله د کمال خبره دا هم ده چې د میګی ذکر زمونږ په قرآن مجید کې راغلی دی او پوره یو صورت د دوی په نامه باندې الله تعالی په قرآن مجید کې نازل کړی دی. په میګو کې د سا اخیستلو لپاره پړپوس نه وي، بلکې د دوی په ټول وجود کې نری نری سوري وي، د کوم په ذریعه چې دوی اکسیجن جذب کوي او کاربن ډای اکسایډ خارج کوي. نو همدا و زمونږ د میګو په باره کې یو خوندوره او معلوماتي ویډیو. او همداسې د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره، د مختلفو ویډیوګانو لپاره زمونږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. په دې ویډیو باندې خپل رائے ضرور راکړئ او مونږ ته نور هم داسې ستاسو سو فرمایش وي، سو آیډیا وي ستاسو چې په هغې باندې مونږ تحقیق وکړو، ویډیو پرې جوړه کړو. نو تاسو ضرور مونږ ته درخواست کولی شئ، کمنټ کولی شئ، خپل رائے راکولی شئ. او د تلو نه مخکې ټولو ته دعا کوم، لمخه د آباد ساته، د الله په امان.